د نورستان، کونړ، لغمان او جلال آباد ولایتونو څخه یو شمیر قومي مشران او مخور شخصیتونه د یووالي، ملي پیوستون او د قومونو ترمنځ د ورورګلوۍ د پیاوړتیا په موخه هرات ته سفر کړی دی. هغوی د مراسم په ترڅ کې چې د قومي مشرانو، نفوذ لرونکو شخصیتونو او حکومتي چارواکو په شتون کې ترسره سو، د قومي اړیکو د پیاوړتیا، د قومي دښمنیو له منځه وړلو او د هیواد د مختلفو قومي ډلو ترمنځ د اړیکو د پیاوړتیا په اړه بحث او نظرونه تبادله کړل. د همدارنګه ټینګار وکړ چې افغانستان د ټولو قومونو ګډ کور دی او ټول خلک په سوله کې یو ځای ژوند کوي. الحمدلله والمنه چې نن په داسې محفل کې قرار لرم چې زموږ درانه او قدرمن او باعزته مشران علماء کرام د مختلف ولایتونو څخه لکه جلال آباد، لغمان، نورستان، کونړ دا میلمانه راغلي دي او دوی خپل په مبارکو قدمونو باندې زموږ هرات ولایت بهستان ښار منور ګرځولی دی. فاکر بل عزت د دوی قدمونه و دې ښار ته نیک او مبارک وګرځوي. دغه سفرونه د ټول ملک دپاره دغه رابطې، دغه تعارفي سفرونه چې کوم دي دا 100% په ګټه دي. باید افغانان په دې پوه شي. موږ ډېر ښه احساس د هرات ولایت نه لرو. موږ دلته خلک وکتله، خلک هم ولیدله، موږ وپوهېدلو. داسې فکر کولو که موږ چې اوس په مشرقي کې ناست دي، دغه زموږ ورونه دي، زموږ قومونه دي، زموږ عزیزان دي. نو باید چې موږ او تاسو ځوانان ته پیغام ورکوم د دې ځای نه چې نور د پردیو دغه ښکار نه شو. دغه ملک دپاره ځوانان باید کار وکړي، سپینګیري کار وکړي او دغه سفرونو ته وسعت ورکړی شي. له بلې خوا د سیمه ییزې ادارې چارواکو په هرات کې د هیواد د قومي ډلو ترمنځ د دې غونډې د ترسره کېدو هرکلی وکړ او ټینګار یې وکړ چې د مختلفو قومي ډلو ترمنځ متقابل احترام او یووالی کولی سي په ټولنه کې د سولې او ثبات ریښې پیاوړې کړي. دروازه های ولایت، اداره های هرات، اداره کابل، جایی که امارت است بر روی همه شما باز است. هیچ کس نمیتواند که شما را از دروازه بند کنه که شما نیایید. عالم، سید محترم، شیخ، رئیس سفید قوم، بزرگ قوم، هر وقت اصلا که دیق میشویم بیایید. نور د دې وخت را رسېدلی دی چې موږ او تاسې اوسه یو اتفاق او یو اتحاد شو. دا نه ده چې دا د هرات دی، دا د لغمان دی، دا د کونړ دی، دا د کندوز دی، دا د پنجشیر دی. موږ او تاسې ولسونه په یو اتفاق شو، په اتفاق یو. دې فکر باندې موږ او تاسې سوچ وکړو دې خبره باندې چې نور آینده کې موږ او تاسې د چا په غولولو پسې دا نه شو. دا زموږ نظام دی او موږ ولسونه به دې نظام تر شا ولاړي او نظام به موږ تر ملا ولاړي. په مراسمو کې ګډون کوونکو متنفذینو او شخصیتونو خپل رضایت څرګند کړ او د قومونو ترمنځ د اړیکو رامنځته کول یې په هیواد کې د قومي شخړو د له وړلو لپاره ګټور او اغیزمن وبلل. د هرات اوسیدونکو هم د هیواد د بیلابیلو سیمو د قومي مشرانو له شتون څخه خوښي څرګنده کړه او ټینګار یې وکړ چې دا اقدام به د افغانستان د مختلفو قومي ډلو ترمنځ د یووالي او وحدت لپاره لاره هواره کړي. رهبران جامعه اسلامی افغانستان در جهت تحکیم پایه‌های وحدت ملی و اخوت اسلامی بیش از پیش تلاش کنند و از همه ملت مسلمان افغانستان خواهانم که هیچ وقت تحت تأثیر تبلیغات اختلاف انگیز دشمنان که از مرزهای بیرون از افغانستان در داخل افغانستان تبلیغات میشوند قرار نگیرند و فریب اون شعارها و تبلیغات اختلاف انگیز را انشاءالله نخورند تا همه متحدانه در کنار هم باشیم و کشور خود را بسازیم و آباد بکنیم. وحدت در میان اقوام یکی از اساسی ترین و یکی از کارهایی است که واقعا ضرورت جامعه ماست. جامعه‌ای که سالها دشمنان کار کردند تا متفرق باشند، تکه پارچه باشند، اما الحمدلله از برکت حکومت امارت اسلامی کم کم اقوام با هم متحد شدند و سر اتحاد از اونا کار میشه و مردم ما شما تشنه اتحاد هستند انشاءالله.
همداراز د دې سفر په جریان کې د هیواد د بیلابیلو ولایتونو د نفوذ لرونکو خلکو او قومي مشرانو د سیمه ییزو چارواکو سره د لیدنې ترڅنګ د هرات د تاریخي آثارو، منظره لرونکو سیمو او کلتوري ځایونو څخه لیدنه وکړه او بیا یې ژمنه وکړه هغه څه چې لیدلي دي دا به ټوله هیوادوالو ته د یووالي، ورورګلوۍ او ملي یووالي پیغام ورسوي. صادق فروتن، د اروج څېړنیزه او خپرندویه اداره، هرات.